کنه څومره خپلی د سپرلی موسم دی او خپلی خپلی بهار ټیم دی چې دی وخت کې را سره ته څنګه پسنګ ناشته او خود نه سواری چونډې مې وته لګولی کنه سم مزه به کوي په ایمان کې د دنیا یو غم مو کومه مړه پریدا ته خو بس نسوار پس ګرځې وم په خپله د نسوار چونډې چېرته دادو نه وي چې ګلونه وي باغچه وي ګلدستې وي باغونه وي خو بس د نسوار په چونډې پسې لګېدلې یو خبره مې ته کړو خو به کېږي خو به نه دوه خبرې خو که ستا په خبره چې خفه کېږي نو خدای دې روچ محبت کو جانانی
مې کار دی دا بیا دې څه چلو جوړ کړی جانانی یو ستار دې خبر نه جوړې زیاده تنگ شم وې نن نه نه پرې دې مورې نن دل چوله چې د خپې ما ته چې بیا په بار نه روځي ها دا ولې دا پتا باندې څه قیامت راغلو او دا سترګم دې نو باسم دا وګونم دې نه پرې کوم دا جبم دې نه پرې کوم دا سره د ښکاری جوړې ته قصاب شو یو قصاب دې ما تا خورا باندی داسی و پت ویکڑی تاو دیزو ایم چوس دی علا لکم کسی چل دا شاری و کما نو آخیر دما تا حالو آیا چی سی چل میکنی دی چی تو دومن زیاد پا گو سیزا منا آوی سی چل نکنی تا ساری سار چی دا شیخ پا گو سکی والا رو نو سی چلو پا تا شیخ یاده او تا بنجاریو ما تی زان لک بیوی غشتو او ری بنجاریو اگا خوال تا مالا راغی ما تیوی چی دی ساری سمالا سی او ریل گاڑی پاتلی لین چوڑ کری دی اے جانانیا خبردار ما ته زما په خله باندې کې نه کې زه بالکل پټی کې ما او شیخ شری نه دا په خله ته دا خطا دی زما آشنا خو صرف زما جانان دی وای تل تا خو دی او خو یو لوچی پوجي زما خالق زما اشنا دے
کې دی نو چې کې واخی بچی اے خبردار دې زما پروا واته واسه سخت دې نشم ما کړو یا نه غني کوم راځي کنه نو دا نو پرې دم دا بچو وځنه ما او هو خیم دې نه دیسو کو مې مر کو لوکا مې کو له اون دې ته ور بس خو چې ته پرې مې نه وته مې ته داسې نه پويږي اورې کا صبر بابا ته مې आवाज کوما اے چې مو صبر وکا اورې کا خورګا ور کو لوکا मस्ती मिला दो
شما ومزه جاته بالکل سترګ نشم کولی هر سړی راته وي وستا چنګول د چرګو غل دی وین دا بتاس به سملامت یو او اے پیمان کما کو چرګی مرګی پټی کړی یو ختم اته دوا یا ورون چې د ګذر په غاړه باندې کم پټی او تا کی منډی والی چرګو بسی نو غدا سو کولو اغه ستا شو هغه پټی کې غنم نو هغه غنم چرګا خوړه نو هغه می ته شړلا چرګی خوړه
Mavel Mankara
ویلی چې در بشم میګاله خو چوب شو چاته موایا خو چې تا د جنکو خبره دومره ډنډور چکان مې خو اوس آرمی ته درغم نو ته خو به ما وشرمې مړې خپه کېږم دا خو هسې یو نیم وخت کې دا خبره وکړمه کنې داسې خاصې نه کوم خو یو دوه پیالې ګرمې یخې بوتلې به وڅکو یخ سکریمان به په غوړو کې سرې شوي وي یا به وخورو سکریمان په غوړو کې نه سرې کېږي بس ټیک ته جانانې در بشم خو ګورې چوب شو چاته به وینه خا ویم څه وکړم څه خو نه ویم خو دا خیر دمې څوي داس کوي دا مجبورې نه خلکو ته ووایم کنهنو خدا را تو آیا چې دا ټی نشاته ولې اډولې دا ها پدې می پوزه پاکه کړې نو څه کوم نشاته اډولې دا کنه ما
ओ गुदर तजम रा पसरा शाम अप मंगी के पराठी रावड़ी दिना कम दी ची दे रावड़ी दी जाली में तो खुदा लोगे मर्शुम पे गाला शिया वही खीटू मैं बगैर तो खेटे ना कुछ स्टार्ट बल कर निश्ता दस चोरी में रातों नूबी ची बेगम जाना ने जिस तारी दल ना रागली माँ वो चिकले गुदर तराशा मान ने पराठों पर सिवते राशी मरे नो दाली वक्त यार उस दस तो पते पनारे खीटे मीना की गीसो
جانان یم دوبشم ستا خدا سستر گرا وته دل کچ پخیټه دل چا زور کړي وته ته شپته د ظالمې زغونن پنا چکی ما نو سنگ پنا چکی لکه خودی باردا لکه ته خو زمون خیال نه دی ته د کیو کنا پزان نه پیګو خخ زکه پزان نه پیګی چې لکه نه بار پاتې شوی دا خان دی لا ته ګوري لمبی کې په ما پوری جانان شرابی جانان شرابی نه جانانیا تازمانه خندا دومره زیات خو خدا ها دومره می خو خدا دومره کلی خندا ده لکه د علی الدین ماما می خچ خاندی